ژوندون مې ستا د سترګو په کرم باندې روان دی، جانان دی د مجنون نقش قدم باندې روان دی. د سوي زړه داغونه په کاغذ انځورومه، د سوي زړه داغونه په کاغذ انځورومه، د سترګو نم مې ګوره چې قلم باندې روان دی. زه څنګه د آرام ژوند په جنت کې قدم کېږدم، زه څنګه د آرام ژوند په جنت کې قدم کېږدم، اولس چې د حالاتو جهنم باندې روان دی. جنونه دا د مینې کوم حدونه دي حیران یم، جنونه دا د مینې کوم حدونه دي حیران یم، چې پخیږ دي په اغزیو ګل په بم باندې روان دی. جنت نه راوتلی زوی ورته وژلی، جنت نه راوتلی زوی ورته وژلی، دا څنګه امتحان دی چې آدم باندې روان دی. جانانه خدرخیلا مسلمان یار ته دې ګوره، جانانه خدرخیلا مسلمان یار ته دې ګوره، بیخي د کافرانو پر رقم باندې روان دی. ژوندون مې ستا د سترګو په کرم باندې روان دی، جانان دی د مجنون نقش قدم باندې روان دی. د انعکاس راډیو درنو اوریدونکو او د شعر خاپرې د ادبی او هنری خپرونې مینوالو، سلامونه او نیکی هیلې مې ومنئ. هیله مند یم چې روغ رمټ خواښ او خوشحاله به یاست. دغې خپرونې ته به په تمه وی او په دې فکر کې به هم وی، دا پوښتنې به هم در سره وی چې دې خپرونه کې به د چا مرکه اورو، د چا شعرونه به اورو. مخکې له دې چې میلمه درته معرفي کوم، زه حضرت یوسف زیم او د تخنیک په برخه کې را سره زموږ تکړه همکار عباسین سپان صاحب مرسته کوي. له سپان صاحب مننه او له تاسې خوږو هیله کوم چې خپرونه هم را سره واوري او هم پکې برخه واخلي، او له میلمه که کومه پوښتنه غوښتنه لري هغه به هم را سره شریکوي. او زموږ د خپرونې میلمه چې جانان خدرخیل صاحب نومیږي، تاسې به له نوم سره آشنا یاست، او نن شپه به یې غږ اوري، خوږې خبرې به یې اوري، شعرونه به یې اوري. نو خدرخیل صاحب زموږ میلمه دی، تاسې به زموږ ملتیا هم کوي او خپرونه کې به هم برخه اخلي. مخکې له دې چې خدرخیل صاحب وغږو د هغه غږ راواخلو، د اړیکې شمیرې درته وایم: 0 2 2 2 5 0 7 0 7 1 2 2 2 5. خدرخیل صاحب موږ سره په کرښه دی، هغه ته به ښه راغلاست ووایو، بیا به ستاسې اړیکې هم راواخلو. خدرخیل صاحب سلامونه، د شعر خاپیرې خپرونې ته په خیر راغلي او هرکله راشي. خدرخیل صاحب زموږ غږ اورئ؟ وعلیکم السلام، جوړ په خیر، ښه راغلاست او وار له مخه مننه چې زموږ بلنه مو ومنله او په دا توره شپه مو د خپل غږ پیرزوینه وکړه. کور ودان ژوندي اوسئ. وعلیکم السلام. یوه یادونه او هغه دا چې موقعیت به انشاءالله سم انتخابوي چې ستا غږ موږ صحیح واورو او زموږ غږ چې دی تاسې صحیح واوري انشاءالله چې موقعیت به ښه وي. ښه، اوس نو بیخي ښه شو. خدرخیل صاحب، د شعر خاپیرې خپرونه به ستا مرکې او خوږو شعرونو ته ځانګړې وي، اوریدونکي به هم غږوو، د هغوی پوښتنې او غوښتنې به هم پر ځای کوو. نو که خوښه دې وي یو څو اوریدونکي به راواخلو، د هغوی خبرې به هم واورو. بیخي سمه ده.
سمدانو تاسو ستړي مشه د شیر خا پریخ پرونی ته په خیر راغلی. بلې السلام علیکم. وعلیکم السلام. جوړ په خیر ډېره مننه موږ ښه یو. ستاسو روغتیا غواړو. څوک له کومه ځای راسره خبرې کوي؟ تنها صاحب نن شپه د شیر خبرې خپرونه کې جانان خدرخیل سے میلمه دی. هغه نه کومه پوښتنه یا غوښتنه لري مهرباني. بل اوریدونکی شته دی؟ ستاسې اړیکه پرې شوه، بیا هڅه وکړئ. تاسې ستړي مشئ، په خیر راغلی خپرونې ته. وعلیکم السلام. د ټولو په نمندګۍ تاسو ته هرکلی وای. او څوک له کومه ځای خبرې کوي؟ تسل صاحب، تاسو مهرباني وکړئ که د خدرخیل صاحب نه کومه پوښتنه یا غوښتنه لري مهرباني. د محترم خدرخیل صاحب خبره پوښتنه کوو چې دا خو د کوزي پښتونخوا شهر دی که نه؟ نه، د بري پښتونخوا دی، خو کوزي پښتونخوا سره هم مینه لري. اول کې خپل ځای معرفي کړه، دا دویمه پوښتنه دي. سمه وانوریدل شوه. کوم چاپ کتاب لري اثار، کوم چاپ شوی اثار لري؟ سمه ده، صحیح ده. ډېره مننه. کور مو ودان، خوشحاله اوسې. او په سر کې به همدا پوښتنې کوو. خدرخیل صاحب اوریدونکی شته دی؟ ښه، اوریدونکی به وغږوو، بیا به پوښتنو ته راشو. تاسې ستړي مشئ، د شعر خاپېرې خپرونې ته په خیر راغلی. اړیکه مو ستونزمنه ده، موقعیت مو بدل کړئ. بلې السلام علیکم. وعلیکم السلام. جوړ په خیر. مننه محترم یوسفزی صاحب، تاسو ته سلام. خدرخیل صاحب ته سلام، او سپان صاحب ته تخنیک چارو کې سلامونه. وخت په خیر، شپه په خیر. وعلیکم السلام. ستاسو د شپه نیکمرغه وي. ستړي مشئ، خپرونه کې هرکلی. مننه، خوشحاله اوسې. سرزین صاحب، لومړی دوه بیتونه به تاسو ته درې وړ ډالۍ کړم، سمه ده؟ اورې ارشاد. دوه بیتونه په دې ډول دي: که ډېر غم دې په زړه وي نو بېخي به درنه هېر شي، که ډېر غم دې په زړه وي نو بېخي به درنه هېر شي، زما سره لږ کېنه نو ساقي به درنه هېر شي، زما په دواړو لاسو کې زنځیر داسې شړنګېږي، زما په دواړو لاسو کې زنځیر داسې شړنګېږي، قسم دې لیونۍ چې خپل بنګړي به درنه هېر شي. مننه سر صاحب محترمه، زه نوید الله هجران یم، د ننګرهار ولایت ته سره ورځو شاله. هجران صاحب، مهرباني، میلمه نه کومه پوښتنه یا غوښتنه کلري؟ او قدرمن شي ګران سر صاحب، باور کله ډېرې مودې پاتې تاسو سره خبرې کومه، ډېر زیات خوشحاله کېږم سر صاحب محترمه. الله دې په ایمان خوشحاله که. بس مونږ هم تاسو سره مینه لرو، ساسي خبرې په مونږ هم ښې لګي. پوښتنه یا غوښتنه که لري وابه ورده. قربان سزس محترم، پوښتنه خو لومړی دا ده که نه چې شجما هم غزل لوستلی وي که نه، خو ولې دا به د خدرخیل صاحب نه واورو چې شعر کې یعنې غزل کې څه شي ته لومړیتوب ورکوي که نه؟ یعنې غزل ډېر لیکي، نظم ډېر لیکي، او که نثر ډېر لیکي که نه، نو دا په اړه لږ معلومات راکړي. او بل دا چې د خپل غزل یعنې حماسي لیکي او که عشقي لیکي که نه، که دغه پوښتنه م راته. ډېره مننه. ستاسې پوښتنې مو راواخیستې. خدرخیل صاحب سره به وغږیږو او شعر به هم واورو، خو د اوریدونکو پوښتنې ښه دي چې ځواب شي. خدرخیل صاحب، لومړني اوریدونکي پوښتنه وکړه، وایي چې دی د کوم ځای دی او چاپ شعري ټولګه لري که نه لري؟ بخښنه غواړم.
وسم څنګه لومړی په او او خخه لومړنی پښتنه دا وای چې خضر خیل صاحب د کوم زیده کې د خپل ځی په اړه معلومات وړاندې کړي. زما سلامونه د ننګرهار ګانو د خپل بدون کم دلته اوس شری ټول کې مې دا چاپ کوي ډیر اتلونکي کې تر خضر خیل صاحب اړیکه دی لکه ستونزمنه ده که چیرته ځای بدل شي ښوي چې ستا خبرې صحیح واورو. او د هجران صاحب پوښتنه بیا پوښتنې داسې وي چې خضر خیل صاحب په کوم فورم کې شاعري کوي؟ نظم ډیر لیکي که غزل لیکي او کنه نثر هم نثر ډیر لیکي؟ نو د ورور پوښتنه دا وه ویلي چې په د شعر محتوا یې څه دی؟ یعنې ډېر حماسي شعرونه لیکي که نه عشقي شعرونه لیکي؟ زه کار کوم داسې لکهشعرونه ده چې اورېدونکي ورباندې پوه شي، ورباندې غزل برخه کې علاقه خوښېږي مې، علاوه لږ لږ لیکم نثر په برخه کې م یو یا دوه کل کار کړی ده پکې لګیا یم او کوښښ نثر برخه م څه ځان سره ولرم په ذهن خبر شوی غو چې یا پنځه زه کوښښ کوم چې ځای ورکړم، یو باید پکې هم تنزیوی یو پکې شپېوي. نو دا هغه څه دي سره مخ کېږو او زموږ ژوند په شعر کې روان ژوند راواخلو چې کوم مونږ ورسره مخ کېږو او کوم زندګي مونږ لرو. دا کوم ملګري چې پښتانه و شانو ته زه په کوم خضر خیل صاحب ډیره مننه. خزوابونه و هله ده چې بیا هم لږ موقعیت دی بدل کې چې غږ دی لا ښه شي، خوانه ښه شو خو بیا هم قطع وصل راځي غږ دی. د نثر په برخه کې سی خبر شوی غونتې هم وایي چې کوم ناول هم لاس لاندې لري، ابه پوره شوی که نه؟ ناول یو فلم تقریبا دو په حال کې، او لدین علاوه راتون کې کیراده ناولونه په ذهن کې ټول ورته انتخاب نو ان شاء الله زه یو ناول چې مې تر لاس لاندې و هغه پوره یو بلم دې ته په دې هیله چې ناولونه دیم په خیر سره چاپ شي د شیری ټولګي سره چې فکر دی زر تر زره ستاسي تر لوستونکو هم ورسیږي. او هغه څه چې ته یې وړاندې کوي د شعر په ژبه یا د نثر په ژبه هغه تر د ادب تر مینهوالو ورسیږي. راځئ د پروګرام په دغه برخه کې یو غزل راسره شریکي چې د پښتنې په اورېدونکو باندې بوج نه شي. اوري ارشاد غزل دی وای تی ول ولا د پاین لی تی ول ولا د پاین لی تیر خپل مس یو خډیر او دی یو خډیر دی وسکی دا او هی مس گریوان چې تر تور گریوان سری او شون دی وځي دا د مینې کلی مسائل دي. آها آها ما دې مخ قران کړه یې مخ قران دا چې ما دې تر کو څه مسائل او عاشقي
عشقي كي عشقي كي لا خانه في داس هو قاعد وداد دوز في كل مكان ولا يستمع من وطن يستمع كره كرو تذكر او تذكر مسائل دي هاي درد وغم وقع او تم بخدر خيلة سنگ سنگ غم لوت او تم بخدر خيلة دار جون سر رلی مسائل شکا شکا ډیر کوله ډیر مننه او زموږه هیله ده چې غږ د سم شي قطو وصل راځي خو د دې کې چې د ستونزه حل شي ترغیب وي وسو او دون کې وغږو د غوي پښتنې برواخلو او تاسو سره وي شریک وو ستړي مشي د شیخ خاطر سره نه ده مینا احترامات تاسو ته وایم بیا تاسو خوږ ګران میلمه ته او د خپرونو ټولې مینهوالو ته د زړه تاسو سلامونه وایم ستاسو په خیر وعلیکم السلام تاسو ته هرکلی وایو ستاسې د شپه نیکمرغه وي څوک له کومه ځایه خبرې کوي ډېره ډېره مننه صاحب د ډېرې مودې وروسته دغې برنامې ته راغلی یم عمر خان تنها زحمت در کوم چې رنگین درونټی نه درسره تنها صاحب له درونټی هر کله راشي مهرباني میلمنه کومه پښتنه یا غوښتنه کلري و به ورته اړیر اړیر مننه صاحب زه صاحب زمين له قربان سم میلمنه غوښتنه نن لرم اخې چارې کې شي به وکړم او لتا سي مننه کور مو ودان چې خبرونه کې مبارخ واخسته او خپل مینم مو خو دا بل وريدون کې اشته دغه سره خبرې کو او پښتني او السلام علیکم وعلیکم السلام وعلیکم السلام ډول به خیر ستړي مو شیخ پرونی ته په خیر راغلی السلام علیکم وعلیکم السلام ستړي مو شی شیر خبرې خبرونی ته په خیر راغلی خیر اوسه مننه پرخاد او پالار ملک وفادار سیبل جلال آباد خار خراغلی وایا کنه کومه پختنه غوختنه میلمنه کلری و به ورودرنه میلمنه متغه پختنه د سټو خدا کړه ته تلا سو بچان ها ها او بل کومه پختنه خونه لري نه نه بل پختنه نشته سمه ده مننه چې خبرونه کی مبارخه واخسته بل اوریدون کی به وغږو تاسو ستړي مو خیر اغلی خبرونه ته السلام علیکم وعلیکم السلام جوړ خیر ای سبته محترم سلامونه تاسو خوږ میلمه ته دي سو جوړی شیر خاطر دا انګلی سلامونه وعلیکم السلام تاسو سحر کله وایو په خیر اغلی ای سبته خکار دلان نه ونی مر خیر سره زلان سه مهربانی خضر خیل سه منش په د شیر خاطرې میلمه دینو کوم وختنه یا وختنه کلری و به ورو ومنه ای سبته خوشاله مجھے خبرونه کې بل نه ده خبر خیر ته کو بخن سره به ته ما سره نشته دي او یو د پښتنې لارم مهرباني اوري لمړی صدا صاحب هغه کم یو شیر دی په غوډل کې شیر نه کیدای کنه چې کله خپل ډیر خفو یو دی وای کنه ولکه کله خبکی صدا صاحب بیا غزل وای کنه او بل یوسف زه سه بل په کنه دا غل رمه کنه او چې خپل غبر کی کنه یوسف زه سه دې نه ډیر فکر او څه دی په کې وطن لپاره ډیر خواري کوي او وړاندې دم د پښتنه شی او خضر خیل سی ویل شي طنز مینا او حماسي او دا ټول مسلې چي دي دا په شعر کې ذکر کوو لتا سیمنه کور مودان خوشاله اوسې چې خبرونه کې مبارخه واخسته بل اوریدون کې هم وغه غو لغوم د غي پښتنې واورو تاسو ستړي شئ السلام علیکم جوړ خیر السلام علیکم
السلام علیکم و علیکم السلام جوړ په خیر مننه خوشاله و چې سبزی صاحب و چې تا سخه کوم خغوره لزړګه و خوړه چې تا سخه کوم خغوره لزړګه و خوړه د زماني دینا کرتور لزړګه و خوړه د خپل وطن نه با پردی وطن ته څنګه نه زم په خپل وطن کې خو جګړو را لزړګه و خوړه الله پدې یو غزل دی یا پات چې جو کړو خدمت ته غوښتنه ده چې یو جالب خاطره یا نظری به دریدل یو ویلې دي چې زه بیګار په دې خاطره غزل لیکم یا نه لیکم هغه څه کړی دی او کنه یې کړی سم ده ډیر مننه کور مو ودان خوشاله لته سي مننه ولفت سي مو چې خبرونه کې برخه واخستو جالب وختونه بل وريدون کې شته دغه سره خبرې کو او بیا به خضر خیل سپ تر وګرځو تاسو سړي مو شي په خیر اغلی د شعر خبري خبرونه ته السلام علیکم خیر جوړ خیر وعلیکم السلام الحمدلله مخیو تاسو روغتیا غواړو سوک لکوم زهرا سره فکر خی مننه زهرا خیر ناصری زر پاری کې کیمنګرال تاسو ته ناصری سه محترم مهرباني دا مرما څنګه دا پښتنه د کوم څه مشهوري کې راځنه ها بس همدومره او مننه کور مو ودان ناصری صاحب چې خبرونه کې مبارخه واخسته حضر خیل صاحب بله اوریدونکې ځینې تکراری پښتنې وکړي او ځینې جالب پښتنې وکړي ولفت سه ویلې چې دا سم موضوع چې خضر خیل سه وسره مخشوی او جالب وي او هغه ته ناشوی شعر لیکل اس کله شوی دي کنه یو پښتنه ده نو او ولې مې دي شو ټول دا شوی دي چې زه د ورځې په اوږدو کې شوې مې څه مې دي چې مې مردان سره کړی چې راځي چې شعر وکړم دیا ما خام یا سبا باندې ما غزل ور باندې دا سی یو ځل نه څو ځل شي یو خو کار هم به سره د مو چار څیرو چې غوای شاعر دې پرګ یو زبا دا لاندې زه چې به دې مو هغه به شي یا چې خلق غوار یا به شي یا چې د مستغرب اخ شیر نو دا سی په مخشه یو اوریدون کې وختل چې پوي شي سمره شیرونه دی لیکلي خضر خیر سي مالیا اوریدون کې وختل چې پوي شي سمره شیرونه دی لیکلي چې هغه پوي شي بده باندې چې خضر خیر سي وی ټولګه شاعری کړي او کا د ټولګه نه خبره وخته ده شعرونه خو چې ټول پهونه راوخلي زکه دي تقریبا ممکن کې به شي تر زرو په طرف کې دي خو دي غزل چې دا صرف غزلونه به لري د تو دا به یو ځای دوه درې ټولګي چاپیږي کنه یو ټولګه به مثلا سکه لیو بل به دوه کال ورسته یا درې کال ورسته څنګه نو تاسو دا د ژوند مسایل دي نو که ژوند وو لومړی به درې درې نیم سوه شکري چانس وو چې کوم بازانو مشرانو ملګرو راته انتخاب کړل او هغه په چاپ او تر لوستونکو تر لاسونو پورې په رسولو باندې وار وېدل نو له هماغونه به جوړوو او بیا به انشاءالله او په دې اړه کومې خبرندویا ټولنې والا وړاندیز کړی دی یا تاسو هڅه کړې ده چې په دې لنډو وختونو کې خپل شعري ټولګه چاپ کړي ملګری شاهدان دي سبزی صاحب هڅه نه ده کړې خبرندویا ټولنې والا دې چې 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 د
ملګریم چې کورې ودان نه کوي خپل ملګري دي هر چې باید ټول په چاپ کې زه ذهنم امازان ته او نه پوهېږم ولې مې پرته غواړم چې ژر مې د ټول چاپېږي خاطر پاتې ده خو انشاءالله د ملګرو د اختار او د بیا بیا غوښتنو له امله ممکن دا چاره چې څه درنډېږي یوه شخصي پوښتنه یې اورېدونکي وکړه وایي چې واده یې کړی که نه نو خوښم ځواب ورته وایي که نه ولې م واده مې کړی ده او پنځه اولادونه لرم څلور مېدانې دي یو ډېر ښه خدای دې درته نیک صالح حلوي کړي او یو بل غزل نظم که در سره وي وابه ور سیوان غوند غزل دا به تاسو ته اوریدونکو ته پیدا لیکم ارشاد درانه درانه دردونه چرت جوړي درانه درانه دردونه چرت یوسی سړی د زړه دردونه چرت یوسی درانه درانه دردونه چرت یوسی سړی د زړه دردونه چرت یوسی هاي هاي لکه د ګل غوند نازک پاکستان لکه د ګل غوند لکه د ګل غوندې نازک انسان لکه د غره دردونه چرته یوسي هاي هاي زما ستومانه او وړه ژوندګي زما ستومانه او وړه مننه زما ستومانه او وړه ژوندګي اوږده دردونه چرته یوسي هاي او زړه خوارکۍ بستا تورو سترګو زړه خوارکۍ بستا د تورو سترګو د بیلتانه دردونه چرته یوسي هاي او د کلی درد کور ته راوړي د کلی درد د سړی کور ته راوړي خط کاله دردونه چرته یوسي او چې خدرخیل ته نوی درد ورکوي چې خدرخیل ته نوی درد ورکوي زاړه دردونه چرته یوسي ډېر ښکلی هغه د چا خبره د درد چې خان زور شي ښه شیر شي نو ورته ښه ویل به ګناه نه وي که نه او که وګورو نو درد ته ښه ویل هم یو قسم ته بې انصافي غوندې ده که نه بهرحال خوږیانو کې ستاسې په سیمه کې تاسې چې چېرته اوسئ ادبي ناستې کېږي ملګري راټولېږي که نه و کېږي وخت نا وخت مخکې خو سپین غر ادبي بهیر زموږ یو ډېر کېږو ډېر فار کېږو خو هغه د یو څو ستونزو له امله و د چای د نشتوالي له امله یو څه وخت غونډې ته کلی شوي او فلحاله اره و په تیلغو کې د باران باندې ناست زموږ په کې ګډون کړي نور بهان شاعران ادبان یا وی چې له شیر شاعری سره علاقه لري دا یو ښه ادرس ده تقریبا لوی ادرس او له هغه نه علاوه وخت نا وخت چهار وخت برابر شي تر مشاعره او بندار جوړوي د خوږیانو سیمه طبعا شاعرانه ده خلک یې مینهپات دي بېشک شاعران په کښې ماشاءالله ډېر دي او هر وخت ورته برابر ویشي څلور پنځه تر لسو شلو پنځه لسو ملګري کېږي نو غونډه برابر ځان لپاره یو مشاعره ونیسي داسې غونډه شته ده په ټوله کې په ننګرهار کې ادبي وضعیت څنګه دی تاسې څنګه ارزوئ ملګري د ادب د برخې فعالیتونه کوي که نه ډېر ښه دي خو لکه څومره چې څه وخت مخکې وو څو کلونه مخکې هغومره نه پوهېږم چې د مکاتبانو یا د شاعرانو یا د ادبي ملګرو د دوی مسؤلیت لکه په عمومي توګه واخلم چې شاعري موږ لرلې کوم لاره کوم پند او رنګ یې لاره هغه هغسې نه ده پکې پاتې یوازینی مثال لنډ مثال به زه درته ځم رنجګل مشاعره واخلم شاعره یوه دوده مشاعره وه د ختیب لپاره د نیرار لپاره یو ډېر او د فخر ښه کې ځانګړتیا وه د ننګرهار لپاره
هغه مشاعره لبده مرغه د موږ مشاعران الله صلوات و سلام عليه او قسم ته نه پوهېږم څه نوم ورکړم خو بیخي دربارې محدود کسانو پورې هغه خوند چې د ولس په ولس په غونډه کې هغه د یو قصر یا د یو هوټل په منځ کې نه وي په ټوله کښې دغس دغه دا رنګ یو څه پیکه کړی همدې شیانو ده خو تمه ده انشاءالله چې راتلونکی کال به مونږ د فرهنګ تمې لرو انرژي لري تان انشاءالله دغو دو مشاعرو ته دا رنګ خوند ورکوي خو په ټوله کښې ما مخکې چې څنګه پخوا شرنګ انتهار اوس یې دغه برخه یو څه جوړه شوې ده انشاءالله ځوانان به مخ وړي خیر کاغذ نوي شاعران به انشاءالله دې پیټې ته اوږه ورکړي دا به مخ وړي راتلونکی زه ډېر ښه په دې هیله چې دا وضعیت د تیر په څېر ښه شي او دې برخې ته کار وشي ځکه دا د ژبې او د فرهنګ مسائل جدي دي دا باید کمرنګ نه شي رسنۍ سیمه ییزې رسنۍ او که ووایو ټولنیزې رسنۍ دې برخې ته کوم ځره کار کړی دی تاسې سي وینې که نه همدې د ادب برخه کې د شعر و شاعرۍ او د ځینو قدرونو د نازولو د خاطره رسنۍ دغسې څه کار کړی دی تاسې اورې وینې که نه هو رسنۍ ډېر حد خپل رول ادا کړی خپل رسالت یې په سمه توګه ادا کړی ټولنیزې رسنۍ جدي هغه خو خپل شخصي ادرس ته ور سړی په کښې خپل ماتې ځي رسنۍ هغې خپل وخت او تر خپله حده کوښښ کړی او دغه مونږ خو تاسو چې په کومه خپرونه کښې فیل حال هغه دي دا به یوه بېلګه درته یاده کړم چې دا د که ووایم چې نکار بېخي ډېر ښه کار کړی ده او یو نوښت غوندې ده چې داسې پروګرام او یو شپه د شاعر شعر لپاره ځانګړی کړي شاعر له شعر سره اورېدونکي اشنا کېږي له نوم سره یې اشنا کېږي هغه له غږ سره اشنا کېږي داسې رسالتونه یې ادا کړي تر خپله وسه پورې نو زه یې رول دې برخه کښې دوی خپله وسه او ستړیا ګهلنې ده دا به انشاءالله جوړونه ډېره مننه یو بل غزل به م واورو درنه او د خپرونې د پی شېبې هم دي که وخت و بیا به کوم اورېدونکي سره م وغږېږو یو بل غزل دې اورو ستا خوښه چې لړ سېلابه غزل وایې او که اوږدو سېلابونو والا غزل وایې اوږدو سېلابونو والا خو به نه وي را سره خو یو مې را پیدا کړه همدا به درته د سړي اورې اورې په مینه یې اورې ارشاد وایي ټول غوږ غوږ یم هغې خبرې کېږي ټول غوږ غوږ یم د هغې خبرې کېږي د ایمان عقیدې خبرې کېږي وا وا ټول غوږ غوږ یم د هغې خبرې کېږي د ایمان او عقیدې خبرې کېږي پتنګان ورسره خامخا یادېږي پتنګان ورسره خامخا یادېږي چې هر چرته د ډېوې خبرې کېږي وا وا او خدای دې خیر کړي چې له لاسه دې ور نه کړم خدای دې خیر کړي خدای دې خیر کړي چې له لاسه دې ور نه کړم نن نږدې خبرې کېږي اوهو بیا وایې دا بیت سپان سې وی وایې دا بیت به بیا واورو خدای دې خیر کړي لاسه دې ور نه کړم نن سبا دې د کوژدې خبرې کېږي او یا هغه روانه او یا سوله یا هغه ده راروانه او یا سوله تاسې وګورئ کوژدې خبرې کېږي او زړه د غوښې دی او خامخا نرمېږي زړه د غوښې دی او خامخا نرمېږي سپینه خوله پستې خبرې کېږي وا څه وړه خبره نه ده خضرخېله څه وړه خبره نه ده خضرخېله څه وړه خبره نه ده خضرخېله د پښتون او پښتنې خبرې کېږي ډېر ښکلی ټول غوږ غوږ یم د هغې خبرې کېږي د
ډیر ښکلی ډیر ښایسته ډیره مننه یو اوریدونکي به وغږو او د هغه پوښتنه یا غوښتنه به واورو بیا به وروستۍ خبرې وکړو. تاسې ستړي مشئ د شعر خبري خپرونه ده. جوړ په خیر. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ستړي مشئ د شعر خبري خپرونې ته په خیر راغلی. ډیره مننه خوشحاله اوسئ موږ ښه یو او ښه ستاسې اړیکه لکه چې پرې شوې بل اورېدونکی شته. وعلیکم السلام. ستړي مشئ په خیر راغلی. زه تنخوا په تنخواهی که تنخواه ناست یم تنخواه راشه. ها او سلامونه تاسو ته سلامونه ګران میلمه ته. وعلیکم السلام. الله دې راوله په خیر راغلی. څوک له کومه ځای را سره په کرخې؟ نورعالم عمري سره په تماس کښې یم. د ننګرهار ولایت د خوږیاڼو ولسوالۍ د کلاغونو شمولې کوختې څخه. عمري صاحب ستاسې عزیز نن شپه میلمه دی موږ سره. ورور مې په اواز اورېدو باندې خوشحاله شو او د تاسو د اواز په اورېدو خوشحاله شو. ورور مې موږ هم ډېر خوشحاله یو چې تاسې له ځانه سره لرو. نو خدرخیل صاحب نه کومه پوښتنه یا غوښتنه که لرې واوې ورو. د دې ګران میلمه ورور نه خو پوښتنه لرو. پوښتنه ډول باندې ده چې دغه ورور چې کوم کتاب چاپ کړی دا آیا بازار ته راوتلی که نه؟ یعنی د وطن سره د هیواد سره مینه زیاته شي که نه؟ او اندغه ضرور می خا مننه که نورې پوښتنې در سره نه وي خدرخیل صاحب سره به وغږیږو. ګران میلمه ته ګېډه ګېډه سلامونه. الله ته خپل وعلیکم السلام. له مینې مو مننه او په دا توره شپه مو د پوښتنې هم مننه چې زموږ احوال مو واخیست. د خپرونې د پی شیبې دي. خدرخیل صاحب فکر کومه ورور داسې پوه شوی و چې ګینې کتاب دې چاپ شوی دی خو موږ به ورته وویو چې لا چاپ نه دی او چاپیږي بله خیره او کومه خبره چې وکړه نور څومره چې ما ستا شعرونه لوستي دي خامخا په کې د وطن د مینې وطن سره د مینې دپاره ډېرې خبرې شوي دي. بیا هم ستاسې خبرې ستاسې ځواب له تاسې اورو چې ورور ته څه وایي. او مننه. یو پوښتنه خو ځواب شو چې کتاب نه ده چاپ او د شعر کې شاعر بېخي شاعر دمه هېڅوک باید شاعر ورته ونه وایي چې هغه د وطن د مینې په باره کې شعر بېشکه اقل په یو شعر باید وطن ته د وطن هغه کوم دردونه چې د ولس چې کوم دردونه دي کوم ناخوالې دي دا ولولي کې هغه له سره شاعر دمه هغه یوازې یو منظومه کرخه جوړوي یا یو پاڼه له منظومو خبرو جوړوي نو هېڅ معنا نه به ورباندې مرتبه. د شاعر وظیفه هم ده چې باید یو احساس خلکو ته ورکړي هغه د بیدارۍ وي هغه د پرمختګ وي هغه د انقلابۍ وي. نو الحمدلله ما تر خپله وسه هڅه کړې چې په خپلو شعرونو کې ته وکړم او دا ډېر شعرونه شته چې هغه بسته بسته غزلونه وطن ته ځانګړي شوي خاورې مینې ته د خاورې ته د خلکو دردونو ته ځانګړي شوي دي. نو زه دې ورور او ټولو ملګرو ته پوره پوره اطمینان ورکړم خپل اړخه چې انشاءالله په دې کرخه کښې به زما په شعر ما محسوس نه کوي او بلکې را باندې وبویاړئ چې همداسې ده او موږ د دې شاهدان یو. وروستۍ خبرې دي هغه څه چې ستا په زړه کې دي د ادب مینهوالو دپاره په ټوله کې پښتنو ځوانانو ته چې د ټولنې خاصه طبقه ده ستا پیغام ستا خبرې رسول غواړو بیا خپرونه پای ته رسوو. نو وروستۍ خبرې دي اورو د پیغام په شکل یې د لارښوونې په شکل یې د مشورې په شکل یې موږ یې مورو او اورېدونکي غوږ دي نو بیا به خپرونه پای ته ورسوو. مننه. زه وایم یوسف صاحب
کمن پتلا خبر خو خلق کوي او هغه په خاطره خلک تر نور خلق کوي ډېر شيره ټول شي هغه خبرونه د وسه خبرې جوړول شي او کومه عام خلق ته د نوو جديد نوغات ممکن د مصدر خبر باندې جوړ شي نو زه به د خپل خبرې او خلق تر کوم چاوي پیږي او حل شي زوان چې ته مې اوریدلې چې وایي خو د ژوند د ټول د بېشکه ډیر کم ده د وخت لپاره هم کم ده د خدمت لپاره هم کم ده د کار اند عبادت لپاره هم کم ده زه اند خپل کم ژوند راوخلی او دې ژوند کې مینه تازه ورکړي دا ژوند د مینې خوږو اړین ده او د خلکو ویشي خپل ځان باندې د خپل کورنۍ له غړو سره لنډ اوږده دا ژوند ژوند واخلی نو زموږ ناستې زموږ شعر زموږ لیکل که د سره په برخه کوي برخه کې نور ویناوي دا ټول باید خلکو ته د خدمت لپاره چېر یو قسم منحصر یو راټولي همدغه فایده ورباندې مرتبه شي چې زموږ له لوستل لیکلو نه او زموږ له لیکوالۍ نه څوک ډېره مننه کورمو ودان ستاسې له خبرو وروستیو خبرو او د پیل نه تر اوسه چې وخت مو راکړ موږ او زموږ ټوله اداره مننه کوي تاسې د ژوندي چې د ولس په شونډو مسکا راولي هغوی ته ژوند تدریس کې په خپلو شعرونو کې ژوند ورته وښایي مینه وښایي په همدې هیله بیا هم له تاسې مننه چې زموږ بلنه مو ومنله تر بیا ښه وخت خوشحاله شي وي الله مو مل شه ډېره مننه کور مو ودان خوشحاله اوسې درنو اورېدونکو تاسې د جانان خدرخیل مرکات د شیر خاپری په خبرونه کې لمای سوزی سره اوریدله ل تخنیکی ملګری اباسین سپان صاحب او لتا سټول مننه چې تر دا دمه مزمو غملتیا وکړه او زبم دا خبر وکم چې خپلم ژوند وکي او نور خلق هم ژوند تپری دي خاده و باد اوسې تر بیا خېچاري